هر طالب ځواکونو د سراج الدین حقانی نیوکه وایي و سنګرونو کې نه یاست د نظافت خیال مو ساتئ. دا چې نور یې څه ویلي پاتې معلومات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. وروسته له هغې چې ډېر شمېر خلکو ټولنیزو رسنیو کې پر طالبانو نیوکې وکړې چې خپل د بدن او ویښتو خیال نه ساتي، سراج الدین حقانی له طالب جنګیالیو غوښتل چې نظافت مراد کړي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت سرپرست د طالبانو له جنګیالیو غوښتل چې نظافت مراد کړي. سراج الدین حقانی دغه غوښتنه دوشنبه د لړم پر 16مه له طالب پوځیانو سره په یوه ناسته کې مطرح کړې ده. حقانی ویلي نظافت د ایمان برخه ده، پاملرنه ورته وکړئ، یوه تر هم وکاروئ. هغه همداراز طالب ځواکونو ته ویلي چې پخوا خو سنګرونو کې ناست وئ، پروا یې نه کوله، خو اوس ښارونو ته وتلي یاست، باید عطر ووهئ. روښانه نه ده چې حقانی دغه څرګندونې په کومه ناسته کې مطرح کړې دي، خو د خپرو شوو انځورونو له مخې هغه د خلکو او طالب ځواکونو په منځ کې خبرې کوي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو تازه د خپلو ځواکونو د منظمولو لپاره هغوی ته ځانګړی یونیفورم په پام کې نیولی دی. د طالبانو جامې او ظاهر یو له هغو مواردو دی چې تل د خلکو پام ځان ته اړوي. یاده دې وي چې تر دې وړاندې د طالبانو امر بالمعروف وزارت هم طالب سرتیرو ته امر کړی و چې خپل ویښته او ګیرې دې منظمې کړي تر څو خلکو ته ویره پیدا نه شي. درنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره کمنټ کې شریک کړئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.